السلام علیکم. زه باول راشم لیبارټري سیستم دا یو ډاټ نت اس پی ډاټ نت ام ای سی پروجیکټ دی. دا به کولاو کوم او ډاټ اس ال ان فایل باندې به کلیک کوم. کله چې هم موږ پروجیکټ کولاو نو ډاټ اس ال ان فایل باندې به کلیک کوو. نو موږ سره پروجیکټ چې دی دا ویجوال سټوډیو کې کولاو شي. ها ویجوال سټوډیو کې زه کله پروجیکټ کولاو کوم بیا زه رن باندې کلیک کوم دا پروجیکټ رن شي چې آیا موږ سره دا شو شي چې آیا دې کې څه ډیزاین شوی دی. حاجی دا اوس مونږ یو پیج ډیزاین کړی دی مین مینیو. صحیح شو. مین مینیو دا چې مونږ سره یو کنټرولر دی ایڈمن کنټرولرز کې دا یو مین مینیو ده. نو کله چې اس پی ډاټ نت کې مونږ کنټرولر کې یو مینیو جوړ کړو نو د هغې کنټرولر یو فولډر جوړ شي ایډمن او هغې کې بیا دا یو مینیو جوړ شي مین مینیو. داسې مونږ نور مینیو جوړ کړلي اکاونټ سیټینګ ټیسټ او داسې ریپورټس. په مین مینیو چې ده که دا زه کولاو کوم نو دې کې ما دا ډیزاین کړی دی. دا ډیزاین سره دې کې ما څلور آیکان جوړ کړي دي 15 او بیا د هغې نه مې لینکس ورکړي دي چې هغې پیج ته به ځي. ګوره زه دلته کې دا موږ سره مین پیج دی او زه لیب سیټینګ باندې کلیک کوم. نو زه لیب سیټینګ وینیو ته دغه ته خو زه رالم دې ویو ته زه رالم. که تاسو وګورئ دلته کې دا سیټینګ ویو دا دې ته زه راورسېدم خو چونکې ډیزاین خو زما نه وروسته پاتې شو. که زه دې څه وګورم دا موږ سره یو کلیر پیج دی. الان کې پکار خو دا وه چې دا لیب سیټینګ دلته راغلی وی او دا ماډیول چې دی دا موږ ته هلته کې شو شوی خو دا شو نه شو. د هغې وجه دا ده چې دې پروجیکټ کې موږ ماسټر پیج نه دی یوز کړی. ماسټر پیج مطلب دا دی چې یو پیج به موږ ډیزاین کو نور پیجونه به بیا راځي په هغې د خالي ځای کې به شو کېږي او ماسټر پیج چې دی د هغې کوم ډیزاین هغه به هر پیج باندې شو کېږي. لکه ګورئ زه لیب سیټینګ باندې کلیک کوم نو دا یو خالي پیج راغی. ښایي اوس زه ماسټر پیج به دې کې امپلیمنټ کوم نو څنګه به امپلیمنټ کوم نو موږ سره یو فایل دی. دې فایل کې موږ دا ډیټیلز لیکلي دي چې create a view in view folder name it we start. دا به زه کاپي کوم. زه به یو ویو چې دی دا به کریټ کوم. په کوم ځای کې به کریټ کوم په ویو فولډر کې. رایټ به کلیک کوم ایډ ویو هغې ته به نوم ورکړم MVC5 به سلیکټ کوم دا ویو نوم ورکړو او دا لی آوټ به زه نه یوز کوم. ایډ پروجیکټ باندې به کلیک کوم. دا الریډي ایگزیسټ دی مطلب موږ مخکې کریټ کړو. خیر دا به دغه کوو تاسو ته پته ولګي چې آیا دا فایل دلته پروت دی موږ ډیلیټ کوو او ویو باندې به کلیک کوو ایډ ویو بیا به راشم MVC5 دا چونکې الریډي موږ کریټ کړه دې ته به نوم ورکړم ویو سټارټ. دا به ختم کوم چې موږ دې کې لی آوټ ته ضرورت نشته چونکې دا خو موږ په خپله یو لی آوټ پیج جوړو. هغې کې اولنی سټپ دا دی چې یو ویو سټارټ یو ویو جوړه کړه. دا جوړه شوه. دې نه بعد څه وایي چې کله هغه ویو جوړه شي keep this code in view start. خالص دا کوډ چې دی دا په هغې کې څه کړه کاپي کړه. دا ټول به زه ختم کړم دلته به دا کوډ پیسټ کړم. دا وشو مطلب دا ویو چې کومه ما جوړه کړله هغې کې دا ویوز شیرډ او لی آوټ. اوس به زه بیا څه وکړم نیکسټ سټپ موږ سره څه دی چې زه به یو فولډر جوړ کړم او په څه نوم باندې په شیرډ نوم باندې. په کوم ځای کې به جوړ کړم په ویو فولډر کې. زه به راشم ویو باندې به رایټ کلیک کړم ایډ به کړم او دلته به فولډر او شیرډ فولډر چې دی دا فولډر جوړ کوم. په کوم فولډر کې په ویو فولډر کې. بیا به راشم څه به وکړم لی آوټ سلیش لی آوټ به زه یو ویو جوړه کړم په څه کې په شیرډ فولډر کې. شیرډ فولډر باندې به رایټ کلیک کړم ایډ ویو MVC دلته به زه لی آوټ نوم ورکړم. دا موږ سره یو ویو جوړه شو. بس اصل کې دا زموږ سره هغه ماسټر پیج دی. دلته اوس موږ څه هم ډیزاین کوو هغه به په ټولو پیجونو اپلای کېږي خو کله به اپلای کېږي. اوس کوم چې ما خپل ډیزاین کړی نه خو ما دا ډیزاین کړی دی کوم چې دلته شو کېږي دا ډیزاین خو ما په مین مینیو کې کړی دی او زما چې کوم لی آوټ پیج دی هغه اوس کوم یو دی هغه ویو دا لی آوټ پیج چې دی دا دی. نو زه به سمپلی دا ختم کړم او را به شم مین مینیو ته. مین مینیو نه به دا خپل ډیزاین چې دی دا به کاپي کړم. دا ځان له خپل هم ډیزاین کولی شم. که زه نه فرش ډیزاین کوم نو هم دا به زه کاپي کړم او لی آوټ پیج کې به پیسټ کړم. په دې کې اوس یو څیز بل ایډ کول غواړي مطلب دا خو زموږ هغه پیج شو خو آیا نور پیجز چې راځي هغه کوم ځای شو کېږي هغه پیجز به په کوم ځای کې شو کېږي. ګوره موږ سره دلته کې دا ډیو دی زه یم چې دې ډیو کې دی دننه زموږ سره رینډر باډي چې ما کوم ځای کې هم ور واچوله دلته به زموږ سره هغه پیج راځي او په دې ډیو کې
کم دا ډیو چې دی په دې کې به موږ سره هغه بل پیج شو کېږي. اوس دا رن کومه زما سره به په هغه پیجونو به دا لیاوټ پیج نه اپلای شي. زه دا ریفریش کړم دا چونکې بای ډیفالت ښه مین منیو. اوس که زه لیب سیټینګ ته راشم بیا هم هغه ایشو ده. ولې؟ د هغې ریزن سره د هغې ریزن دا دی چې موږ دې ته چې کله موږ یو آلریډي یو ویو چې کله موږ کریټ کوو، که فرض که زه داسې یو ویو کریټ کړم ایډمین دغه ته راشم او زه وایم چې دا که زه دلته راشم او دا ریپورټس فولډر چې دی دا زه څه کړم دا زه ډیلیټ کړم، دا ویو چې دی دا ډیلیټ کړم او زه دوباره دا ویو چې دی جنریټ کوم. جنریټ چې کوم ویو جنریټ کوم نو ما زه به لیاوټ پیج سره یوز کوم، یوز ا لیاوټ پیج. او دلته کې به څه کړم دا به سلیکټ کړم په شیر فولډر کې زموږ سره کوم لیاوټ سیستم په ویو کې دې کې زموږ سره شیر فولډر کې لیاوټ پیج دا به سلیکټ کړم چې دا لیاوټ شو او دا زما پیج شو. که اوس راشم دې ته دا اوس دې کې دا یو کوډ اډ شو. کوم کوډ چې ویوز لیاوټ د دې کوم استعمال کا چې په ویو کې شیر فولډر دی او باغې کې لیاوټ یو ویو د هغه لیاوټ کا. او که زه دې بل پیج ته راشم کوم چې سیټینګ وو په کوم باندې چې دغه نه اپلای کېده نو باغې کې موږ سره لیاوټ سره نل دی. زه به دا چې دا کوډ به زه هر ویو کې کاپی کړم، مطلب سیټینګ زم چې د دې هم لیاوټ یو شي نو لیاوټ نل نه زم چې نل دی نه دا لیاوټ پیج چې دا څه کا لیاوټ استعمال کا. دا سی براشم ټیسټ کې به هم استعمال شي. دا سی براشم ریپورټس ته ریپورټس کې خالي استعمال شو. مین منیو خو الریډي ختم شو، اوس د دې ضرورت را نه. اکاونټس ته براشم دا به څه کوم لیاوټ بشي. که زه اوس پروجیکټ رن کوم زه اکاونټس چې دی نه دا ویو چې دی دا دغه کېږي داسې چې کوئ اکاونټس ته زه رالم نو د هغه موږ سره لوډ شو. که زه راشم ټیسټ ته سیکور ټیسټ چې نه موږ سره څه شوه ټیسټ هم موږ سره لوډ شو. ریپورټس ته رالم الان کې په کار خو دا وایي خالص ریپورټس ګوره دلته کې ریپورټ راغی ریپورټ چې دا اوس دا ویو دا دلته راغله الله پاسې چې کوم ماسټر دغه په خپل ځای باندې شو دا لاګین شو. لاګین زه بیا لاګین شم دا موږ سره یو ماسټر لیاوټ چې دا په ټولو باندې اپلای کیږي. اکاونټس ته چې څونه هم زه ویو جوړم او دا لیاوټ یوز کوم دا لیاوټ خو به راځي او هغه ویو به دلته راځي. لکه زه دا ریپورټس دی او زه راشم دا ریپورټس کې لږ چینج وکړم ریپورټس ویو دلته کې راشم چې this is report view دا دلته کې this is report view مطلب ولې هلته کې ما دې ته ویلي دي چې په دې ډیو کې کم چې لیاوټ پیج ته راشم زم چې ښه که دلته زه بالفرض په دې باندې دغه استعمالوم چې کلاس از اکوال ټو کنټینر مطلب سایډونو ته لږ مارجن ورکړه موږ سره به ویو څه شي سایډونو ته مارجن میلاو شي. او هم دغه به زموږ سره په دې ډیو کې به نور پیجونه شو کېږي او دا موږ سره ماسټر پیج دی. که په دې کې زه څه چینجز کول غواړم په دې کې دلته کې زه کولی شم چې څه چینجز زه دلته کوم. فرض که زه وایم چې آیکان چینج کړم آیکان که موږ سره یو بل ایمیج وي پرمننټ ایمیج وایم چې ریپورټس لپاره زه وایم چې ریپورټس ایمیج شو به نو ټولو ځایونو کې به دا موږ سره څه شي دا به چینج شي. زه اوس کوم پیج ته ځم ریپورټس آیکان چې دی دا سره دا به اپډیټ کېږي.